نوې جانانا زمخ کې کې د مدرنا او د وجود غو خوشاله یې سر به خوړی زاهد کې نه د خپل ډو کې خوره مدرنا سرګو کوه کې مو چچولې نوې قسم دې زرا سې د مدرنا او زما تصویر دی په بو کې جوړ کړو ال نورا ته خبر نشي ورانه د مدرنا ٹھیک دې زما تصویر دی په بو کې جوړ کړو ته خبر نشي ورانه د مدرنا